کې بیا دی کارنامه د حیدر خان وارث د ابدال دې اون وسه د بادشاہ خان تاریخ کې بیا دی کارنامه د حیدر خان د دینه مخ کې یو سلور کاله مخ کې دې دې رتا چند کسان راغلی مثلا مراد سعید شو ڈاکٹر امجد شو او دی پدی جنا شروعات کړو او د دې جنا کم شروعات چې کړو نو هغه د دې جنا ډیر کامیاب تلو نو ورسره دا وقار خان راغلی دی او د دې جنا ان شاء الله تعالی چې شروعات کړي زموږ د دې ډیرینا او چې څنګه هغه کامیاب شو د دې جنا دې هم الله تعالی الله پاک د دې جنا کامیابی کا خیر ان شاء الله بے عزت مندوں مشران امزور و کشران و السلام علیکم اول ہو دستاسو دا ٹولو دا زلد تنا شکریہ دا کم تاسو چی دا کم عزت احترام مالا را کو زا خودیر آجزا گنانگار سڑے ما دا اللہ تعالی بندے ما اللہ دی مالا وست توفیق را کی چستاسو پا دی توقعان دا پرو خیجم او دا وعدہ دا سرکو ما انشاءاللہ وینے ورکڑی ہم دا او که زما په وینه زما د خاندان په وینه ستاسو د اقامه او د خوري خېګړه کیږي ان شاء الله خپل وینه به ستاسو نه نمونه کوم ټول اول خدا غورنو چاچی په دې پروګرام کې خالي ځری کړی دي پاکه جانگیر بچا ده ک زمنګ خو دادا ده ک نور کم ملګری دي د ټولو شکریا ادا کوم او بیا چې دا کم ورونه مشران ګلالي د ځوانان په دې رورې ته واپس رالو د خپل قام دې جرگے دا پارا دا دے قام دا یو والی دا پارا یو شو اگو تا دا زڑا دا تلا مبارک بازی ورکو تفسیری خبری رونو طول شوی دی منور شاہ بھائی او زمنگا ناظم صاحب او دل مالک صدر صاحب چکے میں خبری کڑی پاگے دا برا نور خبری چکو نو اسے زمان خیال لے زمان وقت زیام دا وقت مازیگر ہم دے زو صرف دا غیو سوال کم درور رہی چی اتفاق پکار دے و اتحاد پکار دے منگا میشا خلکو دو ککڑی ہو لگ دے خبرو تا سوچ پکار دے عزت مندو دا نو چ پسٹیج ولاڑو منگ با تخپل منگ وازی دا باد نور مردا باد نا دا خبرہ خپل سپتو نو پردی غیبتو نو نہ کو دے تنے ولاڑ صرف دے دا پارا دے رور والے ترا غری او دے جرگی دا دے اجری ترا غری او چ دے والے دا اتحاد مظاہرہ پکار دا منگلا دے اتفاق مظاہرہ پکار دا دا نہ چیزا خیمہ تمالا وٹھ را کدا بل بل دے دا دا زمون دشمن دے نا زمون دشمنی سوک نشتا سیاسی عارفان وشتا پدی خاور چار سو کوسی ازمن غرور دے زمن مشر دے زمن کشر دے کوشش منگلا دا پکار دے منگا خلق ڈیر دو ککڑو چا دے اسلام پنوم چا دے تبدیلی پنوم مان دے چ نور داخلہ کو من دا از مختون ہو نہیں او زمن دا خاور دا صبح دا دا چ کم لباٹری تی رکھ کڑے دا چ دی لباٹری نہ منگ زان خلاص کو پسب دی خلاصی کو سنگ چ زما دے دل مالک رو خبر وکرا پدی نہ کی چیارا خپے پخپو گرز او سبب لو خبر من گٹلی دا نا محنت پکار دے کوشش پکار دے او زویم دا کم مشران او دوانا چی دل دینا سنی آدھی پا اخلاص را پاسے دو نظمہ دا خیال دے انشاءاللہ چی دا چاپ لارم پا دے دا کہ پا دے ڈڑا حرکی ہے وہ نیچے آتا ہے او اتفاق او اتحاد پکار دے پا دروغ پا ستلے نہیں دی پکار دا دروغ پا وادو باندی چی دے پا آگے باندی سوچ پکار دے چیر دا سڑی منگ دا دروغ ہوئے کہ رشتہ ہوئے کہ رسطہ سو پا مخ کے پلن تنگ وقت کے دری حکومتوں نے تیر شوی دی دا ایم ایم ای پا نوم تیر شو بیا دا این پی پا نوم تیر شوی دے وست دا دا بدلون پا نوم باندی تیر شوی دے دا ایم ایم ای آگا دور تاسو ہم مولی دو چی دا اسلام پا نوم باندی زمان سر سو شو دا این پی آگا دور تاسو لی دلے دے آگا چی کمی وادے دے قوم سر کری دی خپل وین دا استری جنڈی مشرانو ہم توی کری دا ورکرانو ہم توی کری دے قوم سیکیورٹی فورسز ٹولو توی کری دا و دا سر پارا دا امن دا پارا دا اللہ پا بدل سر آگا امن پا دی علاقہ باندی را گلے دے عزت مندو دا صوبی دا نوم خبر و دا بدلون سا صوبی نوم بدل شوی دے خود صوبائی خود مختیاری ملاو شوی دا کالا باغ ڈیم چی دے آگا ختم شوی دے دا زمان دا عوامی نشنل پارٹی دا منشور خبری وی تاسو بخپل سوچ وکئی چی او طرح تا یو سڑے دا اسلام پا نوم مانے اوٹ زمان ناخلی چی زبا اسلامی نظام راولم او آگا دا اسلام پا زی اسلام آباد تا لڑ سیو چی زمان پا دی خورا کم دا اور بلے دو
کم دلته د بارود ډیر دی جوړې دو حل دی په اسمبلی حالو کې ناسو خلی ګډلې او قاق بینه کو چیرې دا اولی زمونږ دی جنت د ټوکری را د بارود ډیر جوړیږي یو طرف ته هغه حکومت او اوس بیا را پاسي او بیا موږ بدو ککې د ایم ایم په شکل کې عزتمندو د دې د اسلام سره سکار نشي خو صرف او صرف د اقتدار او د اسلام آباد سره کار دی دا خلک کوي جنده غواړي او یو طرف ته مې ته وې دا عوامي نېشنل پارټي ده چې د خپل قاب دپاره یې وینې ته وکړې دي او که بیا هم په دې قاب سخته راله او تاسو ولیدو ازمیخ دی چې کم ځای هم سخته د سره جړنه مخکې ولاړې یو پارټي نه که نه دلته ټیکسونه هم ناپیشو په ملاکنډ ډیویژن کې ټیکسو په دې دغه باندې سیند باندې هم په شګو په دې باندې هم ټیکسونه دي نور دلته کې هم خبرې وې د هغې کې جی په ایکسپریس وی باندې ټول پلازا دا ټول دا د موجوده حکومت کارنامې دي او دا هغه به وجود هم دا سره جنډا شي دا د دې قام سره ولاړو او هغه ټول پلازې د زین د الله په فضل سره گزاره کړی د ساسو په برخه باندې وارست ابدال دی او نو سید باچا خان تاریخ کې بیا دی کی کارنامې د حیدر خان وارست ابدال دی او نو سید باچا خان تاریخ کې بیا دی وګو او شمولیت نه دی خو زمونږ به د روری کې چې زمونږ له روری لاس راکو او زمونږ مرګتیا یې وکړه زه د هغوی انتهایي شکرګزار یم او بیا زیات کر زمونږ جهانگیر بادشاہ چې دی په دې کې هغه ډیره زیاته ستړې کړې ده ډیره منډه کړې ده او ډیر غټ کوشش کړې دی جهانگیر بادشاہ ستا د شکریا دپاره زما سره الفاظ نشته و الله پاک دې سمره والا او ان شاء الله که زمونږ په وینه دي کار کېدو نو په خدای مې قسم کې نه منې خلک ما د خیر دلته وځي ډیسټریکټ کونسلر دی او ناظم دی زه ناظم نه یم زه استاد یو نوکر سړی ما او نوکری مې دلته نیولې ده او چې زما لایق صحیح زه د شپې او د ورځې تابعدار یم اجې هر قسمه صحیح او دا تانه داسې دي دا خو زما خپل ځای دی دې غواړو سوچ مکوئ زمون دا وقار خان چې دی دی یو ډیر ملنګ سړی دی یو ډیر عجزه سړی دی او انتهایي ښه سړی دی هسې نه چې دا مونږ د ده ډېر صفت کوو هسې نه چې دا ځان دې ورک شي خو ځان دې نه ورکېږي صحیح ده که نه خو دا قسم دی د دې صفت زی په کې دی مونږ ولا ځکه صفت کوو یو ډېر عجزه دا کم ملګری چې په دې قافله کې شامل شو هغه ته دړه د کومې مبارکي ورکو او دا خبره موږ هر ځای کې کوو دا پارټي دا یوازې زمونږ نه ده دا د دې ټول په دې وطن کې چې څوک دي دا د هغو ده دلته یو خبره زه کوم زمون د بعضې ملګري دا خبره کوي دا زمون د روری ځای دی ضرورې خبرې کوو دا بعضې ملګري دا خبره کوي زمونږ سابقه ایم پی اے او راتلونکی ایم پی اے وقار خان چا چېرته دا سوچ کړی دی چې یاره زه خو دا خبره کومه په دې موټر سایکل یو دا برګې جنډې لیدلې دي که نه دا شنه شنه برګې په کار دا د دغې خلکو ته موږ وایو دا زمونږ بچی دي چې یاره دا ولې بې لارې شوي دي او ولې موږ دا خبره کوو چې را روان امیدواره او را روان په دې خوشپیمۍ کې مه په کار کښېنئ جرګې وکړئ مرکې وکړئ هر یو کونسل باندې موږ ګراوند ورکو هغه سټیډیم ویلو خو تر اوسه پورې یو ګراوند هم چالندې ورکړی عزتمندو د هیچا سره یو وعده نه ده پوره کړې او زه ډېر زلمی یم چې دا د تاریخ انصاف په پلیټفارم کې وو نن چې دا کم راغلی دي دې ځوانانو سره په سوشل میډیا باندې زما یو پیما الحمدلله نن هغه ځوانان چې دی انشاءالله زمونږ د خبرې زمونږ د دغه تایید وکړو خپل روری لرالو او خپل روری وپېژنده او زه د جهانگیر خان هم ډېره شکریا ادا کوم چاغه پدې کې ډېر لوی مهنت وکړو یقینا چې د دې ځوانانو ګټه د دې میدان نه څنګه چې جهانگیر خان وي د دې نه د ګټې ادالي شیریا انشاءالله دا امید لرم چې دا ځوانان به راپاسي
پدی کلی کی بزے بزے پا ہر زوان پچی گردی چی کم زوان بی لاری دے کم زوان بی پختو دے اب خپل پختن والے ترا ولی دی خپل لاری تو ویرا ولی عزت مند دا بلا وقار خان گٹھا نہیں دا بلا اسپاندیار گٹھے واجی نہیں زما بخیال تو خویم چی دا با زمان دا ٹول پختن قام گٹھے دا با زمان دا ٹول پختن خواہ گٹھے ولی چی نل من تفو مقابلہ کے پنجابیان ناوتی دی سوگو بسش اکی ملگرو منگ سر او دیر روی سازش روان دے دغی سازش تا با سوچ کو دو کس پختانه ندی چه دا یو شو لست پنجابیان دی قسم میدی پا خدای کلا تک نپدی خورا وقتا لنده با دا خبر رو کم خب من خبر دا اتفاق او اتحاد پا کار دی زود او خبر رو کم عملی کار پا کار دی عملی مختلی دی هر خواد دا پختان دا توری شرم کلی دی هر خواد دا پختان دا توری شرم کلی دی نو تاسو اوس دا کشران دا مهرباني وکړئ چې دا خپلو مشرانو هغه میراث را ټینګ کړئ او دا خاص کر دا ډهاره چې دا زموږ زړه چارسنده وه نو په دې خبره باندې اوس انشاءالله دا زما امید چې چې دا کومو هلکانو او کومو ظلمو په دې کښې نن د شمولیت اعلان وکړو نه انشاءالله چې په ډهاره کښې به پاتې څه نه وي چې په تاریخ کې د ټول نه ناکمترین حکومت ته ثابت شو ثابتېږي صوبایي حکومت پاکستان تحریک انصاف چې کله یې په خپل الیکشن کمپین کې وي چې کله موږ بنسر اقتدار راشو نو موږ به کرپشن ختمو موږ به تانه کلتوار کلچر خاتمه کوو خو چې کله په اقتدار کې راغلو نو دا تشه هوا وه په ګراوند باندې هېڅ په نظر نه وو افگار دے درنا پلو روان شملے قدم شا پا دعا دے پیرو خان شناخت دے خان لالا دے آفر دا پروگرام چې څومره ښایسته شوی دی او څومره ښکلی کړی دی دا د ینګ هلکانو ته چې زه اوس ګورم ډېره د خوشحالۍ مقام دی او زه ولې مبارکي ورکوم چې زمونږ په دې ډله کې د پښتنو په ډله کې شامل شو موږ هر ځای دا بحث کوو رونو الیکشن په خپل ځای خو خپل ورورولي د پښتونوالي په خپل ځای او چې په دې کې نادر خان صاحب او د نورو رونو چا په دې کې دا مرسته کړي دا منډه تړله والي زه د هغو ډېر شکر ادا کوم.